درنو لیدونکو او مینوالو السلام علیکم، وخت مو بخیر. بیا درته یو نوی ویډیو ته خراغ لاستوایم. د شپږیزې لیګ لوبې ډېرې ښې روانې دي. د ملي ټلویزیون نه مننه چې په کیفیت یې کار کړی ده او په ژوندۍ بڼه یې خپروي، خو یوه لویه او غټه ستونزه چې زه شخصا ډېر ورته ځورېږم، هغه د میدان او یا د لوبغالي نشتون ده. ولې مونږ تر اوسه یوه معیاري میدان نه لرو؟ او همدارنګه د بندي امیر خمارانو له لورې جاوید احمدي د 111 منډو په زړه پورې ناسوځېدلې توپوهنه ترسره، او همدار راز نجات مسعود بیا 15 لوبغاړو سوځول، او د 109 منډو په ستر توپیر د بندي امیر خمارانو لوبډلې ته بریا ورخبرخه کړه. د شپږیزې کرکټ لیګ د لومړي پړاو په وروستۍ یا 15مه لوبه کې د فراګان بندي امیر خامارانو او عارف عظیم بوس ساتونکي لوبغاړي مخامخ شو. په پیل کې د لوبې پچه د بند امیر خاماران لوبډلمشر راشد خان وګټله او لومړی د توپوهنې پریکړه وکړه. د بندي امیر خامارانو له لورې جاوید احمدي د شپږیزې کرکټ لیګ په تاریخ کې تر ټولو زیات 111 ناسوځېدلې منډې وکړې. دا دویم توپ وهونکی و چې سلیزه یې وهله. تر نوموړي مخکې بیا کیمرون ډیپلور په 2018 کې سلیزه وهلې وه. د بندي امیر خامارانو په ټاکلو شل اورونو کې د څلور لوبغاړو په سوځېدو 193 منډې وکړې، چې تر جاوید احمدي وروسته افسر ځاځي 29 ناسوځېدلې منډې وکړې. د بو ساتونکو له لورې نصرت الله دوه، ضیاء الرحمن اکبر او ګلبدین نایب یو یو ویکټ ترلاسه کړه. د 194 منډو د هتاف په تعقیب کې د بو ساتونکو لوبډلې توپوهنه ډېرې کمزورې وه، چې په 12.4 اورونو کې ټول لوبغاړي له لاسه ورکړ او 4 منډې وکړې. د دوی لولوی قیس احمد 20 او درویش رسولي 22 منډې وکړې. د بندي امیر خامارانو له لورې نجات مسعود په زړه پورې توپ اچونه ترسره کړه، چې د 22 منډو په بدل کې 15 لوبغاړي وسوځول. دا د شپږیزې کرکټ لیګ په تاریخ کې دویم غوره توپ اچونه وه. همداراز مجیب رحمان دوه او راشد خان یو ویکټ ترلاسه کړه. د لوبې د غوره لوبغاړي جایزه جاوید احمدي ترلاسه کړه، چې د شپږیزې کرکټ لیګ په تاریخ کې تر ټولو زیات 111 ناسوځېدلې منډې وکړې. د لومړي پړاو لوبې پای ته رسیدو سره مس خاینک اتلان د جدول په سر کې او بند امیر خماران بیا دویم راغلل. همداراز کابل بازان دریم او سپین غر زمریان په څلورم مقام دي، چې دغه څلور واړه لوبډلې پلی آف پړاو ته لار پیدا کړه. د یادولو ده چې د اکتوبر په 16 نیټه سهار 9 بجې به په لومړي پلی آف لوبه کې د وزیر زی مس خاینک اتلان او د فراګان بند امیر خماران لوبډلې مخامخ شي. همداراز ماسپخین یو 15 بجې به په بیا په دویمه پلی آف لوبه کې د کابل بازان او سپین غر زمریان لوبډلې میدان ته کوزیږي.